او ما له ناکامې مینې وروستو بله مینه وکړه لکه یو ځل یې خوځېدلی کمر پرېوتمه قاتله دا هلک د لسو خویندو یو څادر و قاتله چې په زړه کې دی ډبره ده که زړه دی او خوږ غیبت د زلیخې د غر کې مینې یو مولا کوي یو زه بېزاره ناست یم بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو عربستان مومند یم د کیمرامین اسدالله اجران سره ستاسو په خدمت کې حاضر سلامونه مې قبول کړئ غزل مومند صاحب هم سر کړی دی پروګرام ته بله ډېوه کې راسه مېلمه دی خو مینوالو ته د بله ډېوه مینوالو ته دوی خپل هم ډېر زیات ملګري دي مینوال دي د هغوی دپاره به موږ ته دوی منتخب شعرونه وایي غزل مومند صاحب سلامونه مې قبول کړئ او تاسو زموږ د پروګرام دپاره کم غزلې تیار کړي سلامونه تاسو ته ستاسو ټولو ملګرو ته او زموږ ټولو پښتنو ملګرو ته کوم چې موږ په دغه شیشه باندې ګوري او اوري او ډېر خوشحاله دې ته یم چې ښاغلی شاکر مومند زموږ د دې علاقې د مومند د سیمې بلکې زما په کلیوالۍ کې هم راځي نو ډېر دوی ته خوشحاله یم چې دا د دې وخت پښتانه ډېر خوښوي او ډېر کوټلی حقیقت په یو ډېر مزاحیه انداز کې قام ته وړاندې کول غواړي او تر دې حده کامیاب هم دی نو خدای دې وکړي چې دغسې ستوري دې همیشه راته ژوندي دوی را سره دي او دا خواهش ما وکړو چې دوی دې موږ سره دلته ودرېږي خو خاموش غواړم هسې نه چې زموږ ټول سیسټم وران کړي زمونږ کار چې کوم دی سنجیدګۍ دی او دوی چې کوم پیغام دی هغه د غیر سنجیدګۍ انداز کې نور خبره زمونږ یوه ده زه چې کومه خبره قام ته کول غواړم هغه دوی هم کوي خو لکه د دوی انداز لږ بدل دی او زمونږ لږ بدل دی نو غواړم چې اوس زه خبرې کوم نو دا دې زما په شانتي سنجیده ودرېږي بهرحال ها دغه څو شعرونه دي چې په درانه وجود تاویږم په اتڼ کې ستا د مخ د هېرولو تجربې کړم او زه د سلو کالو جنګ وهلی کاڼی که در ولوېدمه سر به دې ټوټې کړم او غزل دی چې خوشبو ده د لونګو او جهان اوبه اوبه دي یو ستړی عاشق چرته په لمدو زلفو ده دی او شعر دی چې بیا هم د لارې څارم که وادي دې هم دروغ دی بیا هم د لارې څارم که وادي دې هم دروغ دی زما باور به مات وي مګر زړه خو مې مات نه دی او شعر دی چې قاتله دا هلک د لسو خویندو یو څادر و قاتله دا هلک د لسو خویندو یو څادر و قاتله چې په زړه کې دی ډبره ده که زړه دی قاتله دا هلک د لسو خویندو یو څادر و قاتله چې په زړه کې د ډبره ده که زړه دی او په توره شپه په ما باندې د شانه ګزار وشو ما څوک لیدلی نه دي خو یا ورور دی او یا تره دی په توره شپه په ما باندې د شانه ګزار وشو ما څوک لیدلی نه دي خو یا ورور دی او یا تره دی غزله د دې قام نه خوشحال هم ناراضه مړ دی غزله د دې قام نه خوشحال هم ناراضه مړ دی غزله دا ولس خو در په در همداسې ښه دی له زړه دې ووتمه بیا له نظر پرېوتمه زما که څومره وقامت لکه غر پرېوتمه او ستا د کوڅې نه بې دیدنه تلمه مړ نه شومه شیندلې مالګه شوم د زړه په پرهر پرېوتمه او ما له ناکامې مینې وروستو بله مینه وکړه لکه یو ځل یې خوځېدلی کمر پرېوتمه او ته مې په سر لکه ختلې سپوږمۍ وځلېږه زه دې په غېږ کې لکه ستړی نوکر پرېوتمه او د کتابونو نه څنډلې غبار پاڅېدمه د خوبولي قام زلمو ته په سر پرېوتمه او غزله زه د شپې په ضد د رڼو ستورو په څیر غزله زه د شپې په ضد د رڼو ستورو په څیر د شپې راوختم او بیرته سهار پرېوتمه او څو شعرونه دي چې نه یې سلام وکړه نه ودرېده شیبه را سره د خدای بنده چرته لیدلې وه چمبه را سره او زه د مات شوي سر قصه په غوڅه ژبه کوم باید چې بله تر سهره وي ډیوه را سره او څومره لرې د خپل مین د زورولو هنر تیر مازدیګر راشي او بیا نه کوې شپه را سره او له جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه کاش چې نیزه نه وې په غاړه وې تبله را سره او چرته به وړې د رجېدلو دیوالونو خاورې
څومره پزي هوا په زړه زړه کې کږه را سره او غزل زه اوسن پرست ځکه بدنامومه چې د کلي ټولو ښکلو ماته وه پرده را سره او څو شعرونه دي چې دا مې وکړه ستا په هره لاره ناست یم زه خو نه لرمه بله چاره ناست یم او خوږ غیبت د زلیخې د غر کې مینې یو مولا کوي یو زه بیزاره ناست یم او جګې سترګې ستا د عشق په ډاډ ولاړ یم د قدونو د سیالو له کاره ناست یم او د قیامت په ورځ هم لري له هجومه ګیر چاپېره به له خپل پرهاره ناست یم او ته منې که نه زما کرامتونه د لیوانو منځ کې بې حصاره ناست یم او مخ په وړاندې د غزل قافلې لاړې خدای خبر چې زه له کومه ډاره ناست یم او زړه لکه شمه څنګه یو سمه ترشا درپسې ته زلفې مه سپړه چې نه درځي هوا درپسې او د مایوسۍ څپو د تا نه دومره لرې یوړم ته راسره یې او بیا هم کوم ژړا درپسې او خپلې ایرې مې هم درباد کړي د علم د سره دا سرمایه وه او دا هم د یوې ویړیا درپسې تڼاکې خپې مې ستا د کلي په کوڅو کې پاتې زخمي سینه ده دا به ووهمه بیا درپسې او په بیروخۍ د مقدس احتجاج داسې کوم چې تا تڼ کوي او زه نه کوم لا درپسې او غزله واړه مینان دي زاهدان صاحبان خو د تهمت له ډاره نه کوي جړا درپسې څو شعرونه نور هم دي چې زر کې ستا نزاکتونه دي سیوا شي زما زخم دي اور واخلي چې رڼا شي او دا نن شپه دي د وجود د ضرورت شي که ته نه راځې نو ستا بدن دې راشي ته د جنگ کاروبار بیا هم جاري غواړي که دا کاڼي بوټي هم درته گویا شي او د افغان جنگ کې د ګردې نړۍ لاس دی دا قصه درته کوم خو چې سبا شي او چې غزل دې په مخ لیکمه تیاره شي چې ستا زلفې سمومه نو هوا شي ډېر ښه کتونکو د غزل مومن هر یو شعر انتخاب دی دا زه نه یم دا کوم ملګري مینهوالي چې دا ټولې اعتراف کوي دې خبرې دا پروګرام زه امید لرم 100% چې دا به ستاسو خوښېږي تاسو وکتو موږ له حوصلې جګولو لپاره رایې راکړئ د کیمرامین اسدالله اجران سره عربستان مومن له تاسو نجات غواړي فی امان الله